د لوی او بخونکو خدای په سپیشل نامه د پښتو تلویزیون قدرمنو لیدونکو د سلام پوړند کول سره تاسو ته بلنه ورکوم. د دې محل وروسته یو خبرونه توایان د احمد فایق مومن و سوالو کسانو تیر مسخوتن په پیښور ښار کې د باچا خان پر هوایي ډګر برید کړی چې له امله یې د پنځو برید کوونکو په ګډون نه تنه وژل شوي او تر څلویښتو زیات ټپیان دي. دغه ډلهییز وسلوال برید پرون په څکم نهو بجو باندې د باچا خان هوایي ډګر له لویدیځ لوري د عبدرې له سیمې څخه شوی و. عیني شاهدانو ویلي چې لومړی پر هوایي ډګر درې توغندي وتوغول شول او تر هغه وروسته د یو موټر په وسیله چې له چاودېدونکو توکو ډک و د هوایي ډګر دیوال جنګولو سره ځانمرګی برید وشو. د چارواکو لخوا د شپې ناوخته په یوه خپره شوې خبرپاڼه کې راغلی دي چې په دې نښته کې پنځه تنه وسلوال برید کوونکي وژل شوي دي. سرچینې زیاته کړې چې امنیتي ځواکونو له چاودېدونکو توکو ډک څلور نور واسکټونه هم له منځه وړي دي. په پیښور ښار کې د امتیاز الطاف په نامه یوه ځایي چارواکي د پیښې په ځای کې خبریالانو ته وویل چې په یاده پیښه کې څلور تنه عام وګړي هم وژل شوي او د امنیتي ځواکونو عامو وګړو په ګډون تر څلوېښتو زیات کسان ټپیان دي. د هغه په وینا برید کوونکو غوښتل چې د هوایي ډګر ودانۍ ته ننوځي خو په دې کار کې بریالي شوي نه دي. نوموړي ویلي دي چې له وسلوالو څخه شل میله کلاشینکوفونه او پنځوس دانې لاسي بمونه هم ترلاسه کړي دي. د پیښور د خبر روغتون یو ډاکتر ویلي چې له یادې پیښې ورته څلور مړي او پنځه دېرش ټپیان ورول شوي دي چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي. تر دې بریده د پیښور هوایي ډګر د نامعلومې مودې لپاره تړل شوی دی. ولسي جرګې د ټولنې د قانون هغه طرحه تصویب کړه چې له مخې دولتي او نادولتي ټولنې د هر کال په پای کې باید عدلي وزارت ته د خپل عوایدو او لګښتونو رپورټونه ورکړي. د ولسي جرګې د ښځو چارو مدني ټولنو او بشري حقونو کمیسون یا معلوماتو له مخې تر دې وړاندې په دې برخه کې د ټولنیزو سازمانونو قانون موجود و خو له مخې ټولنې اړ نه دي چې د خپلو لګښتونو او عوایدو رپورټونه کومې دولتي سرچینې ته وړاندې کړي. یاد کمیسون تېره ورځ د ټولنو د قانون طرحه د جرګې عمومي غونډې ته وړاندې کړه. دغه کمیسیون ویلي دي د مسودې په اصل متن کې چې وزیرانو شورا تصویب کړې راغلي وو چې ټولنې باید د خپلو لګښتونو او عوایدو په اړه معلومات د کال په پای کې عدلیې او مالیې وزارتونو ته ورکړي. خو ولسي جرګې د عدلیې وزارت د وړاندیز له مخې مالیې وزارت ته د ټولنو رپورټ ورکول د قانون له یادې طرحې وویسته. د ښځو چارو مدني ټولنو او بشري حقونو د کمیسیون غړی غلام سرور فایز ویلي دي چې د ولسي جرګې د یادې مصوبې له مخې د عدلیې وزارت اړ دی چې د هېواد په څلور دېرش ولایتونو کې ټولنو ته د جواز ورکولو په موخه دفترونه پرانیزي. د ده په وینا د ټولنو د قانون د مصوبې پر بنسټ افغاني ټولنې کولی شي چې له هېواده څخه بهر په بل هر هېواد کې د هغه هېواد له قوانینو سره سم فعالیت وکړي. د عدلیې وزارت د معلوماتو له مخې تر اوسه شپږ پنځوس سیاسي ګوندونو او شاوخوا دوه سوه ټولنیزو سازمانونو یا ټولنو له دغه وزارت څخه د فعالیت جواز ترلاسه کړی دی. د ننګرهار ولایت په بټیکوټ ولسوالۍ کې د وقاوو په نوم پیل شوي عملیاتو کې پنځوس وسلوال مخالفین او بېلابېل ډوله وسلې نیول شوي دي. چارواکو ادعا کړې د ملي حدود یادو عملیاتو په څلور ورځنۍ موده کې د بټیکوټ ولسوالۍ اتلس کلي د وسلوالو مخالفینو له فعالیت څخه پاکې شوي دي. د ننګرهار ولایت د والي بیان احمد عبدالزی ویلی دي چې یاد عملیات د دوه سوه یو سیلاب قول اردو سرحدي پولیسو او د ملي امنیت ځواکونو ترسره کړي دي. عبدالزی زیاته کړې د وقابو عملیاتو په ترڅ کې د پنځوسو وسلوالو مخالفینو تر څنګ درویشت شکمن کسان هم نیول شوي دي. د ده په وینا په بټیکوټ ولسوالۍ کې د پیل شویو عملیاتو څخه موخه په سیمه کې د وسلوالو مخالفینو ځپل او د ډاډمن امنیت ټینګښت دی. تر اوسه په دې اړه د حکومت وسلوالو مخالفینو څه نه دي ویلي. او په تلو کې هم په روسیه کې د پلان شوي سیاسي اعتراض مخکې مخالف مشر او لیکوال الکسی تفلینی نیول شوی دی. تېره ورځ د ورځې په سر کې مخالف مشران سرګی اولداتوسوف، کسینیا سوبوچاک او النا یاشین هم د مسکو ښار په مرکزي برخه کې هغه مال نیول شوي دي چې د شوروي اتحاد د وخت د قربانیانو په قبرونه یې د ګلونو ګېډې کېښودلې. د دوژود په نامه خپلواکه تلویزیون چې انټرنیټ د لارې خپرونې کوي ویلي دي د دوی څو تنه خبریالان چې د لاریون تصویرونه یې اخیستل نیول شوي دي. د روسیې اپوزیسیون ډلې ادعا کړې له هغه وخته چې ولادیمیر پوتین د جمهور ریاست په څوکۍ ناست دی د دوی د فعالیتونو مخه نیول شوې او فشار پرې ډېر شوی دی. د پښتو تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا و د دې محل وروستي خبرونه. له پاملرنې مو مننه. تر راتلونکي ګړی مو په لویه او بخونکي خدای سپارم.